بیا هم ستړی مشي د ناول هوم چینل ګرانو اورېدونکو، په دې هیله چې رک روغ او د صحت په جامو کې پټ یاست. ګرانو، نن به درته د اور او مینې ناول دوهمه برخه وړاندې کړم، په دې هیله چې ملتیا مې وکړي. په تیره برخه کې مو واورېدل چې سوله د شمشاد خواته ورغله او له شمشاد یې پوښتنه وکړه چې تا هم کورس شروع کړی دی. شمشاد چې د سولې په لیدو یې د زړه سپې په خورېدو شوې، حیران و چې سوله دلته څه کوي. د قسمت ویش او کار ته بیخي حیران و شمشاد، لکه د قاضي پر وړاندې محکوم مجرم. هیڅ هم د خبرو لپاره نه درلودل، یوازې سولې ته کتل او په خیالي نړۍ کې لکه د تور باس په ټول ښار د واکمنۍ وزرې خورې کړې وې. سولې ورغبرګه کړه، سبا هم راځي. شمشاد د سولې په سیرا خپلې سترګې ګنډلې وې. ورته یې وویل، هو کورس وایم، زریالي لالا رالېږلی یم چې درسونه دې ووایا او زموږ په سیر باید نالوستی ونه اوسي. بیا یې وویل، هو راځم، نور نو څه کار لرم. سولې چې ترسو نورې خبرې له خولې راویستې، نږدې ټولګۍ رخصت ته او زده کوونکي ترې راووتل. سوله پرته له خدای پامانۍ ترې روانه شوه. شمشاد چې د سولې سره یې ورځ تر بلې د زړه تارونه لا ورنږدې کیدل، د زده کوونکو په راتګ یې ورته وویل، زما چې وار راغی ستا پلار راغی. شمشاد د سولې پسې چې د ټولګي په لورې ګړندي قدمونه اخیستل ور وکتل، او شته ماحول یې ډېر زیات خوښ شو. پریکړه یې وکړه چې اوس خو به خامخا همدې کورس کې درس وایي. نو ړوند له خدای څه غواړي دوه سترګې، ځان سره یې راغبرګه کړه. جانان زما د ګل ونه، له هرې څانګې یې زولۍ ګلونه وړمه. سولې چې د شمشاد په اړه یې فکرونه ورځنۍ دنده ګرځېدلې وه، ځینې وخت به ترې ناببره کارونه هم ترسره شول. یوه ورځ سولې په کور کې دیګ پاخوه، د شمشاد په اړه دومره سوچونه کې ډوبه وه چې د مالګې پر ځای دیګي ته په ناپامۍ کې بوره ورواچوله. وریژې یې پخې کړې، کاسو کې وریژې واچولې، خو سوله د شمشاد د زړه رخکون کې سیرې یوې بلې خیالي نړۍ ته وړې وه. د هغه لیدو خوند یې له هیڅ سره نشو پرتله کولی. لاس تر زنې د کوټې په کونج کې کېناسته. مور یې غوټۍ پوښتنه وکړه چې سولې راځه ډوډۍ وخوره. سولې ورته په ځواب کې وویل چې زړه ته مې نه کېږي. لار یې فتح خان ویل، سولې لورې ناروغه خو به نه یې؟ سولې ورته په ځواب کې وویل، نه پلار جانه، هسې مې زړه ته نه کېږي. دا وخت د سولې لالا روخان د وریژو خوړل پیل کړل. لومړۍ مړۍ یې چې وخوړه وی خندل، ټول حق پک شول چې روخان د څه لپاره ولې خاندي. پلار، مور، ورونو او د ورونو مېرمنې سترګې پرې راخښې کړې. پلار یې په غوسه ورته وویل، هلکه د څه لپاره خاندي؟ روخان بیا وخندل، ویلې، سولې داسې وریژې نه دي پخې کړې چې وی خورئ.
وریجو کې د فابریکې لب لبو ورګټ کړی دی. مور یې وویل ولې؟ پلار یې چې د شکرې ناروغي درلوده او په کومه مالګه تیاره خواړه یې خوړل وی ویل آفرین زما سولې، نن دې زما په زړه خواړه برابر کړي دي. مور یې غوټۍ وخندل وی ویل سولې، لکه چې د مالګې به ځای دې دیګي ته بوره وراچولې ده. سوله حیرانه شوه. پلار یې که څه هم خندل، په غوسه یې وویل غلی شئ، زما د نازولې لور په پاخه کړي دیګي پورې به نه خاندئ. په خندا او ټوکو ټولو ډوډۍ وخوړه. سولې دسترخوان ټول کړ او خپلې کوټې ته لاړه. غوښتل یې آرامه ویده شي، هسې هم ورځ د شمشاد په فکرونو کې تیره کړې وه. د شپې تر 12 بجو خوب ورنغی. د ټیلیفون څراغ یې بل کړ. خپله بړستن یې ټوله کړه. غوښتل یې کتابچه او قلم راواخلي. مخکې له دې چې کتابچه راواخلي، هغه شیبه یې ذهن ته راغله چې د شمشاد په څیره یې خپلې سترګې ګنډلې وې. بیا یې دا ټپه وویله چې نیمه شپه شي ټول ویده شي، چې نیمه شپه شي ټول ویده شي، په ما میلمه شي د شیرین جانانه غمونه. قلم او کاغذ یې راواخیستل. غوښتل یې شمشاد ته څه ولیکي. ذهن ته یې د خلکو خبرې راغلې، د پلار خانی او د شمشاد غریبی د خپل فکر یوه برخه کړه. غوښتل یې شمشاد ته د خپل زړه خبرې ولیکي. ګوتې یې ورېږدېدې، قلم یې بیرته کېښود. د لیک لیکل یې پرېښودل، بیرته یې د خوب ځای ته ولاړه. 2 ساعته بیا تیر شول، خو سوله لا ویښه وه. غوښتل یې ځان ته ډاډ ورکړي، ځان یې نه شو راضي کولی. د شمشاد د مینې یې په زړه کې اور بل کړی و. د زړه تناره یې لمبې کولې. د شپې تیارې ورته ډول ډول پیغورونه ورکول. د کوټې د څلورو چوپو دیوالونو یې 7 ډوله مفهومه او تعبیرونه اخیستل. بې واکه یې له سترګو اوښکې روانې شوې. په خپل ټیکري یې اوښکې پاکې کړې. بیا یې قلم او کتابچه راواخیسته. دا ځل یې د ګوتو پر ځای زړه رېږدېده. 2 وارې یې لیک ولیک، خو له سترګو یې په کاغذ سسېدلو اوښکو د کاغذ رنګ بدل کړ. سولې فکر وکړ که دا لیک شمشاد ته ورکړي، هغه به پوه شي چې سولې ورپسې ژړلي، او بیا یې لیک لیکلی دی. د پیغلتوب غرور یې په کاغذ راغلي اوښکې ونه شوی زغملی. اوښکې یې وچې کړې او بیا یې په بل کاغذ په شنو او سرو قلمونو شمشاد ته لیک ولیکه. 3 بجې ویده شوه. له 3 بجو یې د سهار تر 6 بجو همدا لیک په زړه پورې نیولی و. سهار یې لیک په خپل لاسي بیک کې ځای پر ځای، او بیا د سهار ناشتې تر خوړلو وروسته د کورس په لور روانه شوه. په ټوله لار یې زړه درزیده چې شمشاد به یې دغه لیک واخلي او که نه. بیا یې ویل آسې نه چې شمشاد بیا وخت ونه لري، نو څنګه به لیک ورته سپاري. په ټوله لار د کورس ټولګیوالو یې زرنج کې کیسې کولې. سوله په فکرونو کې ډوبه وه. ملګري برېښنا ورته په خندا وویل سولې په وچلې دي، ولې 12 بجې دي، څه شوي؟ سولې وویل هسې نن لږ ناروغه یم، سر مې درد کوي.
نجونو ټولو وخندل او وی ویل سر دی خیر دی چې زړه دی درد ونه کړي. بیا برېښنا وویل زما خو زړه درد کوي. وسی په کلس خندا ورته وویل برېښنا ته خو په سمسور مینه یې، نو د سولې به ولې زړه درد کوي؟ سولې د زړه په زور وخندل او وی ویل وسی رښتیا وایي برېښنا ته خو مینه یې. بیا یې له ځانه سره په زړه کې تیره کړه چې خبره خو زما هم د مینتوب ده. په خبرو خبرو خار ته ورسېدلې، د کورس مخې ته له زرنج ښکته شوې. د زرنج غرهار د ټولو سرونه په درد کړي وو. سولې نجونو ته پلمه وکړه چې یو قلم اخلم او تاسو ټولګي ته درځئ. په همدې پلمه د کورس په دروازه کې ودرېده چې ګوندې شمشاد وګوري. سلور خوایې سارلا ویلیدل. د کورس مخې ته د دوهم پول په بالکن کې شمشاد ولاړ دی. سولې یو عجیبه حس د شمشاد پر وړاندې درلود. د هغه په لیدو تازه کېده. سار یې وکړ یو خوا او بل خوا یې وکتل. ټول هلکان او انجونې په خپلو درسونو کې بوخت و. ځان سره یې کړل غوړي لا غوړي. ورو ورو د شمشاد څنګ ته ورغله، مخامخ ورته ودرېده. مخکې له دې چې سوله له شمشاد سره ستړې مشي وکړي، هغه ورته وکتل او په حیرانتیا یې ورته وویل سولې ته. سولې ورته ځواب ورکړ هو زه. ولې حیران شوې؟ شمشاد وویل نه خو څنګه، نن لس دقیقې وړاندې کورس ته راغلی. هغې چې د شمشا د دیدن یې له خدای نه غوښته په خندا کې وویل شمشا دا کیسې ډېرې سر یو دی، یو څه مې راوړي، زه باور در باندې لرم، هیله ده چې باور او زړه مې مات نه کړي. هسې خو پوهیږي چې ټول زړه او په ځانګړې توګه د نجونو زړونه د هندارو په څیر دي چې که هر څومره پیوند شي بیا هم مات ښکاري او ټول د مات په سترګه ورته ګوري. شمشاد چې نور یې د زړه فشار ورو ورو عادي کېده، د سولې سترګو ته یې کتل او په خندا یې وویل خا د هلکانو زړونه خو ستاسې نجونو د لاسه پیوند پیوند دي. آن ځینې زړونه دومره مات شوي چې په دې دنیا یې پیوند کول هم ناشونی کار دی. سولې شمشاد ته سترګه ووهله. هغه وخندل. بیا سولې خپله شونډه په غاښ وچیچله. ښکته یې وکتل. شمشاد خوښ و او خندل یې. سولې خپل د سکول ته لاس کړ او لیک یې ترې را وویسته. شمشاد ته یې وویل ګوره شمشاده، له دې خبرې هیڅوک خبر نه شي، که نو بیا درنه سوله خفه کیږي. شمشاد څه ونه ویل خو سر یې وخوځاوه او سوله یې پوه کړه چې سمه ده. بیا سولې هغه لیک شمشاد ته ورکړ چې پکې له شمشاده د هغه د تلیفون د شمیرې غوښتنه کړې وه او هغه خبرې ورته لیکلې وې چې د زړه یې ویښو په خوله یې نه شوی کولی. شمشاد لیک په اخیستو حیران شو. په زړه کې سل رنګه خبرې تاو راتاو شوې خو سترګې د سولې په دیدن نه مړېدې او په ځیر ځیر یې ورته کتل. سولې ورته وویل زه مې له ملګري ښاپیرۍ سره یو دوه خبرې لرم، نور در نه ځم. بیا یې ورته وویل شمشاد جانه که دې ځواب درلودی ویلې که همدلته دا لیک په ځمکه وغورځوه.
زه یې پورته کوم او که دې ځواب نه درلود نو لیک سیرې کړه، خو پام چې څوک خبر نشي او چاته څه ونه وایي. د شمشاد ذهن بیا له باغو ور واوښت، لاسونه یې لړلزېدل، حیران و چې سولې به ورته څه لیکلي وي. لیک یې په ډېرې بیړې سره خلاص کړ، په لیک کې سولې لیکلی و: غوښتل مې شمشاد جان درته ولیکم، خو نه پوهیږم چې ته به زما وړاندیز ومنې که نه، نو ځکه مې درته شمشاد جان ونه لیکل. ډېرې شپې شوې چې خوب مې تښتیدلی دی، علت یې نه دی معلوم، پوهیږې؟ له ماشومتوبه مې ستا څیره او نوم خوښېده، د ژوند ماڼۍ مې په تا ودانه ده، په هر څه او هر ځای کې تا وینم، پوهیږې؟ کلی دود او دستور به موږ خپلې خوښې ته پرې نږدي، خو که زړه د کرکو غر هم وي مینه یې اوبه کوي. د پاڼې په منځنۍ برخه کې سولې په سره قلم لیکلی و: شمشاده، زه در سره مینه لرم. پخوا مې هم در سره مینه درلوده، څه مې نشوی ویلی او نه مې کوم عکس العمل ښودلی شو، ځکه چې زه د کلي د خان ملک او د ملا لور یم، خو نور مې د زړه ماڼۍ بېلتا کنډواله ده. صبر مې تر همدې بریده و. شپه او ورځ مې ته په خیال او فکر کې، ته راته په ځیر وګوره چې په دې ورځو کې مې څنګه رنګ زیړ شوی دی، لکه سیم نری او لکه د منی پاڼه ژیړه شوی یم. که بېله تا مې ژوند کولی شوی، کله مې هم درته دا لیک نه لیکه، خو بېله تا ژوند تریخ او پیکه دی. ستا مینې په زړه منګولې خښې کړې دي، د ورځې پیل او پای مې ستا په یادونو کې ورک دی، او د شپې چوپتیا راته ستا د مینې ژمنې راکوي. هجر دې سخت او نشتون دې زما له صبره وتې خبره ده. زما ګرانه مینه در سره لرم، بېله تا ژوند نه تیریږي، په رښتیا ژوند نه تیریږي. شمشاده، تیره شپه مې بیخي ډېر یادېدې، ستا څیره مې د سترګو په ننګه کې پرته وه، روحن له تا سره وم، خو جسم ته مې کوټې دیوالونو کړکۍ دروازې او د هجر تیاری او د شپې چوپتیا ستا د نشتون پیغورونه راکول. سترګې به مې چې پټې کړې، نشتون به دې هڅولم چې سترګې خلاصې کړم. د لیک په وروستۍ برخه کې لیکلی و: د ټیلیفون شمیره دې راکړه، کله کله به دې له حاله ځان خبروم. د لیک په پای کې راغلی و: تیره شپه مې په دې ټپه زړه ټکور کړ، کنه نو هیڅ خوب نه وړلم، ستا په اړه مې ډول ډول فکرونه کول. مینه صبر وظیفه کړه، د دریابونو ماهیان غاړې ته راځینه. شمشاد چې لیک په لاس کې و، د خپل د مودو ورک ارمان په اوبو کې لامبو وهله، غلی ولاړ و، هیڅ یې نه ویل. سولې د سترګو له کنجونو ورکتل، شمشاد مسکی شو. د بغلان سړه باد یې د تورو ویښتانو پیکې یو بل خوا واړه و. حیران ولاړ و، ته به وایې چې په دې ښار کې د شمشاد د پاچاهۍ اعلان تازه شوی، او یوازې دی د دې مست ښار لیونۍ واکمن دی. د ځان سره یې بنګېده او په زوره زوره یې خندل. په څلور مترۍ کې ولاړو هلکانو ویل: دا لیونۍ شوی دی.
بل اور زیات کړه مخاندې لکلی چې خار تراشی لمړی ورځو کې همدا سی وی دریم یې خله اور جوړ کړه د کوم هندی فلم صحنه به یې خیال ته راغلی وی سلورم یې چې میراغا نومیده او ټولو له زیاتې مینې ورته میرو ویلې او د ګاونډۍ په لور یې مین ویلې دا هلک مین دی تاسو مسخرې مه کوئ مینان چې د خپل یو ځای والي وخت یادوي په زړه کې خوښیږي او همداسې خاندي نورو ته هما غشیبه دړندو ګمان کوي اوس دا هلک خدای خبره چې چیرته دی او څه کوي خو روحن تش کالبوت دلته زموږ مخې ته ولاړ دی او موږ یې په اړه خبرې کوو شمشاد له ځان سره فکرونه هم کول خو زړه یې له خوشحالۍ ټوپونه وهل لیک یې په سینې پورې کلاک نیولی و او د کورس مخې ته په بالکن کې ګرځېده راګرځېده بیا یې له ځان سره ویل سوله خو زما خوښېده زه د هغې لیوال وم نو په ما کې به څه ښه والی وي چې سوله په ما مینه شوې ده شمشاد چې د کلي د یوې غریبې کورنۍ غړی و او پلار یې هم په کوچنیوالي کې د لاسه ورکړی و او بلې خوا سوله د کلي د خان لور او د مشهورې کورنۍ څخه وه زړه ته یې نه لویده چې مینه دې ورسره ولري له ځان سره یې فکر وکړل یوه شېبه چوپ او خپه شو ویل یې سوله په ما هسې مسخرې کوي او غواړي ما ځان ته کم راولي ځکه یې دومره کیسې راته لیکلې او د تلیفون شمیره مې غواړي د شونډو لاندې دا بیت ځان سره د کلمه کړ د خان یو خبرې د خانانو غوندې غټې ته خان یې یو خبرې د خانانو غوندې غټې نو څنګه به دیار شم زه غریب یم صاحبه شمشاد په همدې فکرونو کې و سولې چې نوره یې حوصله ختمه شوه پرې راغه کړ شمشاده څه دې وکړل نه دې د لیک ځواب راکړ او نه دې سیرې کړ لکه د مجنون په څیر فکرونه کوي او شمشاد چې له خوشحالۍ په خپلو جامو کې نه ځایده وی خندل بیا یې په ما ته غاړه سولې ته وویل آی ما فکر کوه چې ته به څومره آرامه نجلۍ یې خو ته ډېره شوخی دا ما ولې ځوروې سوله چې شمشاد ورته د همدې دوره سیف الملوک ښکارېده او تازه د شمشاد مینې په زړه منګولې لګولې وی ویل ما خو هیڅ هم نه دي کړې د لیک لیکل که ګرمتیا وي او په تا مینېدل جرم دا ملامتی او جرم مې قبول دی شمشاد بیا وخندل خوشحاله شو د شمشاد خندا سوله هم په خندا راوسته دواړو خندل د دوی خندا لا پای ته نه ورسېدلې چې د انګلیسي استاد یې بهیر پرې راغه کړ و هلک او انجلۍ راځئ چې درس پیل کیږي شمشاد چې هم خوشحاله او هم د سولې تاثیر لاندې راغلی و سولې ته یې وویل سیلۍ راځه ټولګي ته سوله مسکی شوه ویې ویل پتا اسې شوي زه سوله یم پام چې استاد ته دې دننه خپل نوم د شمشاد پر ځای شمشتو ونه وایي د دې خبرو په اورېدو هم شمشاد او هم سولې وخندل دواړه ټولګي ته ننوتل او درس پیل شو استاد وویل ټولګی نوی جوړ شوی نجونې او هلکان دې ټول په وار سره ځانونه راوپیژني ټول استاد ته زیرو استاد انټرچینج کتاب درس ورکاوه او پاڼې یې اړولې شمشاد یو ور سولې او بیا یې لیک ته کتل
استاد او ټولګیوال ورته ړانده ښکارېدل. شمشاد سولې ته شمېره ولیکله او تر درس وروسته یې لیک بیر ته سولې ته وسپاره. خو سولې ته یې ویل چې د ټلیفون نښې ښه یې ماته ده، شمېره نښې او بیتري هم سم چارج نه ساتي، نو که ډېری وخت یې ټلیفون بند و خفه کېږي دې نه. بیا یې ورته غږ کړ، ای سولې جانې، د شپې راته زنګ ونه وهې چې لالاګان مې په کور کې وي. سوله د کلي له نورو نجونو سره یو ځای کورس ته راتله. تګ او راتګ یې هره ورځ له کلي تر ښاره او له ښاره تر کلي په زرنج کې و. د سولې اقتصادي وضعیت ښه و، خو نورو نجونو وسه نه درلوده چې د زرنج پر ځای موټر کې راشي. ورځې تیرېدې. کورس کې بله ورځ د شمشاد لاسونو او مخ ته وکتل چې سره اوښتي دي، ځکه چې پیاده 5 کیلومتره تر ښاره تللی و. سوله پوه شوه چې شمشاد پیسې نه لري او پیاده له کوره تر ښاره کورس ته راځي. شمشاد رخصتۍ کې سولې ته وکتل، وی خندل او وی ویل، سولې ته خو ښایي په دې سړه هوا کې دغه دی تر کورسه راغلی. ما فکر نه کاوه چې ته دې په واورینو او سړو ورځو کې هم درس ته راشې. بیا یې ورته په زیر زیر وکتل او په کلاس خندا کې یې وویل، پلار او مور دې هسې په تا د سولې نازک نوم ایښی، ته لکه تکړه جنګیالۍ د تودو او سړو پروا نه ساتي. سولې غوښتل ورته څه وایي، خو د املۍ ملګري ښکلا پرې غږ کړ چې سولې زرنج چمتو دی. سولې خپل لاسي د سکول ته لاس کړ، 2000 افغانۍ یې ژر ترې راوویستې او شمشاد ته یې ورکړې او ورته یې وویل، ځان ته د کورتۍ او بوټونه پرې واخله. شمشاد له سولې پیسې ناخیستې او ویې ویل، نه مننه کوم، پیسې لرم. هغې ورته وویل، خبرې مه اوږدوه، پیسې مې ستا په نامه راوړې او که راسره مینه لري نو وای اخلا. بیا یې ورغه کړ، ای زما شمشاد جانه، ته کور ته پیاده ځې؟ هغه ځواب ورکړ، هو نو زه یو تکړه هلک یم. سوله انجونو ته ورغله او هلته یې ملګرو ته وویل چې شمشاد هر ورځ آن له کوره تر ښاره او بیا له ښاره تر کوره په دې سړه هوا کې پیاده تګ راتګ کوي. نورې ملګري غلې شوې. زرلښتې سولې ته وویل، سولې خورې، د زرنج ښې خوا ته چې کوم د سامان صندوق چشته په هغې دې کینی او هره ورځ دې له موږ سره ځي او راځي. پیسې دې نه ورکوي، خوارکۍ خو هسې هم زموږ کلیوال دی. ټولو وخندل او وی ویل، بیخي ښه خبره ده، هلی شمشاد ته غږ کړئ. د زرنج چلون کې میرویس وویل، وروسته تر دې وزل شمشاد سره په لاره د هغه غره او د غره کیسې کوم. تاسې خو لوستې نجونې یاستې او موږ سره کله خبرو ته وخت لرئ. سولې دوی شمشاد له ځان سره د کب میاشتې تر 12 نیټې کورس ته تل بوتله راوسته. یوه ورځ چې یخ شمال ویرونکي غږ کوه او له اسمانه هم واوره ورېده، سولې د شمشاد تلیفون ته زنګ ووهه. د شمشاد د تلیفون ښیښه ماته وه او شمېره پکې نه ښکارېده. شمشاد چې د خپلو څارویو ته هماغه شیبه واښه چمتو کړي وه، یخنۍ لړزاوه. په لړزیدلو ګوتو یې د وکۍ بټن کې کاغل او په تیزۍ یې وویل، بلې، څوک؟ د ټلیفون نشانه په خوندور آواز سولې ورغه کړ، هلو زه یم. شمشاد وویل، سولې ته یې؟
سولی په خندا لومړی ورته وویل، هو زه یم، حیران نه شوې چې څنګه مې زنګ درته وهلی؟ هغې وویل، نه خوږې، هسې مې پوښتنه وکړه. هغې ورته وویل، دا وخت نو تا ته څوک زنګ وهي؟ ته نه پوهېږې چې ته په چا ډېر ګران یې. بیا سولی ورته وویل، شمشاده څوک خو به دې څنګ کې نه وي؟ شمشاد اخوا دیخوا وکتل، بیا یې وویل، د ګرانښت خو درته نه وایم، که مې درته وویلې چې څومره راته ګرانی نو بیا دې بېلما طاقت نه کیږي. وی خندل او وی ویل، دومره راته ګرانی لکه ستا ګیلې او زما هسې خبرې. سولی ورته وویل، که وزګار یې د کلي دکان خوا ته همدا اوس را روان شه، زه به د دروازې له درزه در ګورم، بیخي در پسې خفه شوی یم. بیګا مې هم ډوډۍ ونه خوړله. مور مې ویل، ډیرو درسونه دې اشتها سوځولې او له ډوډۍ پاتې شوي دوه هډوکې شوي. او شمشاده، پوره نه ورځې وشوي چې ستا سیره مې سترګو سترګو ته کیږي. ستا د نشتون نه ساعته راته نه ورځې، او نه ورځې راته سم نه کاله ښکاري. هغه غلی شو. بیا سولی پرې غږ کړ، ای ته لکه چې ما پسې نه یې خفه، ځکه نه غواړې چې راشې؟ شمشاد وویل، سمه ده، اوس در روانېږم، خو بوټونه مې شلېدلي دي، هسې نه چې یخ مې شخ کړي او تر تا در ونه رسېږم. بیا یې کټ کټ وخندل. سولی وویل، راځه درته په تمه یم. بیا یې له ځان سره وویل، د شمشاد په خامه مینه مې زړه سوری سوری کړ، د یوې داسې مسافرې په څیر یم چې خپل منزل رانه ورک دی، د ناهیلو پر ګړنګ ولاړ یم. شمشاد جانه، دغه ګړنګ ستا له سترګو سره اړیکه لري. خیر دی، سترګو دې رب ور نه کړي چې د بڼو په خوځولو سره به دې زما هیلې له ګړنګونو وغورځوي. بیا یې د ځانه سره وویل، هیلې مې د منې د پاڼو په څیر دي. شمشاد جانه، وفا دې زما هیلو ته پسرلی دی، او جفا دې د منې هغه شمال دی چې په راتګ سره به یې زما د هیلو پاڼې ټولې تویږي. بیا یې دا بیت له ځانه سره دې کلمه کړ، د زړګي بم مې ستا د سترګو په ریموټ تړلی، یو سترګک ووهه زما د شهادت لپاره. سولا په همدې فکرونو کې د خپلې دروازې شاته د شمشاد په تمه ولاړه وه. د ناول هوم چینل ګرانو اوریدونکو، د اور او مینې ناول دوهمه برخه همدومره، تر بیا او بلې برخې تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.